السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د گل چاہت ہم فل غلط ویڈیو راغلی دا او پدی ویڈیو کی گل چاہت ڈیری چغی خم وخلی دی نو ہا غلط ویڈیو منگ سرا موجود دا تاسو اوس پدی ویڈیو کو پخپل پستر گو بانیو گورے نو یقین بم پیدا شی نو ملگرو کو تاسو ہا ویڈیو قتل غواڑی نو کو تاسو سرا دی وقت کے معشومان ناستی وی نہ دزان نہ معشومان پاس ہوئی زکچ دا ویڈیو دا معشومان و دا کتو نرا ملگرو ڈیر دا افسوس مقام دے ملگرو دا ہا گل چاہت وچ دا تبلیغ کے ہم لاڑا دے پا تبلیغ کی سالور میشتے ہم اولگولی دا حاغی نا باوجود دا ولی مجبورا شوش دا بیا پا دم توب دا پا راغلا ملگورو گل چاہت دا ویلی دی چزو اپا زکر دا دم توب دا پا راغلی ما چزو با ار خلال ما وچی ما با ارزی کی بیان کولو نو دی پختنو ما تا دا پی غور را کولو چکی نا منی تخو یو اڈم وی او تب روزانہ تخو یو جڑائی تب روزانہ پا تماشو کی گڑی دلی او ستا بیان منگ بالکل نا حولو نو ملگورو بیا گل چاہت پا دی خبر دا سخت مجبورا شوا او واپس حاغا پیل ترالا او اس واپس حاغا ڈانسنو ہم کوی او اس غلط کارونا ہم کبھی ملگرو زما خلق ترا خواستے چدا چدی ما اللہ پاک رحم کو دادا اللہ دا رسول دار ترا لا تاسو بیا وړ تنگولا نو د دې ګنا کې تاسو هم شامل وي زمنګ د طرف نه دغه معلومات چې تاسو په دې ویډیو کې وکتل دغه رنګي معلومات د پاره زمنګ د چینل مخ در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلې بٹن وهي چې تاسو ته زمو خبر ډېر زر در رسی. السلام.